seminarda da pushtun hosta pushtun siyasat madaro danishwar afrasiyab khatirsam tashri pravayi zada pushtun akademi pote da fazi da sharalas au zavi makhanu pa pai ki bai u pinzirs de ke deswalu da paran مقاله نگارو را نگارم چې په کوم موضوع وینا لیکلې دي د هغه پات لکه د چا په ځای کې سوال په سوال دا چې لاندو مخصوص وي د موضوع سره نو هغه پندرس د دې وخت هم درو هغه تاسو په ځای کې ولري که د چا سوال ته دغه دې پام چې کوي سوال پوښتنه وکړي زموږ د نن د دې ناستې بل وینا کوونکی په خپل ځای بیا یو علمي شخصیت دی خو د ده بعد له به دا ووایم چې د سترې پښتونخوا په زړونو کې اوسېدونکی یو شاعر دی دی په بنیادي توګه د انګرېز استاد پاتې شوی دی او نور کتابونه د شعر چاپ دي دوه د نثر چاپ دي څنګه چې په شعر کې پیاوړی دی همدغسې د نثر کتابونه په خپل ځای ډېر مهم دي څنګه وروزو په هکله شاعر چې په پښتو کې کوم کار چې دوی کړی دي هغه ترتیب مخنی نیسوي د دې په څو شعرونو دوی ته زه بلنه ورکړم رقیب تر شاونن او یار له مخه دا ځل تر شپه راغی سهار له مخه سر ورکول کمی لازم پر ټولو سر ورکول کمی لازم پر ټولو زه تېرول غواړم خپل وار له مخه سر ورکول کمی لازم پر ټولو زه تېرول غواړم خپل وار له مخه هغه زړه نه ماتوي سر ماتوي هغه زړه نه ماتوي سر ماتوي وي تر خبرې یې ګزار له مخه او دا سپېره شاخ چېرته زرغون نه شي بیا دا سپېره شاخ چېرته زرغون نه شي بیا درویش به باسئ د بهار له مخه چې دوی غواړي چې په صوبه کې ابتدایي ښوونې
داخلي پارلمان له منظوري نه بغیر نشي کېدای ځکه نو دوی خبره پارلمان ته لوړه هلته دوی خپل دومره ووټونه نه درلودل چې کار پرې وشي او نورو ملکونو دغه خبره په همدغه شر دغه بڼه ورسره نه منله ځکه یې نو سرا پای په دې باندې سره ووته چې په مورني ژبو د تعلیم خبره دې پرېښوول شي بلوچي پښتو او مورني ژبې دي هر یوه هره یوه د خپلو ویونکو دپاره د یوه مضمون په توګه په نصاب کې شامله کړی شي او پر دغه پرېکړه باندې اوس عمل روان دی. پښتو د ابتدایي ښوونو او زده کړو ذریعه ګرځول خالصه یوه تعلیمي مسله ده. د هر ماشوم دا یو منل شوی حق دی چې ابتدایي زده کړې په مورنۍ ژبه وي. او دا کومه پرېکړه چې چې تاسو باید پارلمان لخوا راغله هغه هر څوک له ماشومانو سره مرسته نشي کولی خو د ژبې د ودې لپاره بیا هم بې ګټې نه ده. دغه مسله د تعلیمي اړخ تر څنګ یو سیاسي اړخ هم لري. سیاسي اړخ دا دی چې پښتون یو ډېر لوی قام دی او په پاکستان کې له ګولان نیولې تر چتراله رسېدلی دي. د دغه دومره لوی قام دا حق دی چې ژبه یې دلته نه یوازې دا چې ژوندي پاتې شي بلکې د ودې او پرمختګ لاره هم باید ورته پرانیستې وي. په ښوونیز نظام کې د یو مضمون په توګه د پښتو ځایېدل د لږ تر لږه دا ګټه خو ولري چې هر لوستي پښتون وګه خپله دغه مورنۍ ژبه لیکلی او لوستلی شي. دا اوس چې د پښتو ژبې کتاب او اخبار د لوستونکو د کومې قحطۍ او نیستۍ سره مخامخ دي په هغه کې به کمی راشي او په لیکلې بڼه به پښتو بازار ومومي. دا شی تر یوه حده ژبه له وروسته پاتې کېدو او له ورته کېدو ژغورلی شي او په دې شرط چې له موقع څخه ګټه واخل سمه ګټه واخیستلی شي. دا خو موږ ته معلومه ده چې پښتو ټول عمر له نظامه بهر پاتې شوې ده. هغه که اوس څوک له دغې ونې سره پیوند کول غواړي نو یوازې هغه وخت یې کولی شي چې اول چاول خو د دغه کار د کولو پوره پوره وړتیا او سره ټینګه اراده ولري. دغه کار د کولو پوره پوره وړتیا او سره ټینګه اراده ولري. دا اوس چې دغه کار څنګه روان دی ډېر ګڼتی نه ښکاري. کوم خنډونه چې وده په ټپه درولی شي هغو ته به زه په راتلونکو پاڼو کې لنډه پرې کتنه وکړم. په دغه لړ کې چې لومړی کوم خنډ چې ماته ښکاري د هغه د په ګوته کولو په اړه به زه لږ دې ته راوګرځم چې په پاکستان کې چې له انګریزي ژبې سره کومې ګټې تړلې شوې دي هغو دغه ژبه د ولس په نظر کې دومره اوچته کړې ده لکه په بېلابېلو خوړو کې چې موږ غوښه زیات ارزښت وړ خواړه کړو. اردو ته بیا د ملي ژبې د درجې تر څنګ د رابطې د ژبې ځای هم ورپه برخه شوی دی. په دې که د انګریزي هومره یو څو قدر من کېدای نه شي نو د هغې په مقابل کې حیثیت داسې بیا هم دی لکه د پسه د غوښې په مقابل کې د چرګ غوښه. اوس مې لکه څنګه چې د غوښې دغه دوه ډولونه که هر څو د ارزښت وړ دی څوک داسې بیا هم نه کوي چې خپل تازه زوکړي ماشوم ته یې سمدلاسه ورشروع کړي هغه اړ وي چې تر یوه ټاکلې وخته پورې د مور شیدې ورکړي. همداسې اردو او انګریزي که هر څو ګټورې ژبې دي خو ښوونځي ته په لومړي ځل د ورننوتونکي پښتانه ماشوم ذهني هاضمه دومره قوي نه وي چې له دوو دوو ژبو سره ګزاره وکړی شي. دغه مهال له مورنۍ ژبې پرته بله هېڅ ژبه د زده کړې په ډګر کې د ده لپاره مناسبه نه شي کېدای. خو زموږ ماشوم چې په لومړي ځل ښوونځي ته ننوځي نو پخوا به یوازې له اردو سره مخامخ کېده. انګریزي به په شپږم ټولګي کې ورسره ملګری کېده. خو ورو ورو له انګریزي سره تړلو څو ګټو په تعلیمي حرص مبتلا ډېر خلک تر اردو زیات دغې ژبې ته لېواله کړه.
د تعلیمي هڅ په ناروغي ولې چې د حکومت لوړ پوړي چارواکي زیات مبتلا وي او هغوی په نصاب کې د بدلون د راوستلو واک هم لري ځکه نو د اردو تر څنګ انګریزي هم له لومړي ټولګي څخه لازمي وګرځول. داسې د اردو له لاسه په عذاب کې لوېدلې ماشوم ته په داسې حال کې انګریزي په سر باندې وغوتبل شوه چې ښوونکي او استادان یې په دغه دوو ژبو کې د یوې د یوله هم سمه ښوولی نه شي بلکې هغوی چې څومره کولی شي هغومره کار لا هم زموږ دا وینو خوړلی نظام نه شي ترې اخیستلی. کله چې صوبایي پارک په صوبایي پارلمان لخوا په ښوونیز نظام کې د ماشوم مورنۍ ژبه د یو مضمون په توګه ومنله شوه نو داسې ښکاري چې هغه مهال هلته داسې کارپوه څوک نه و چې د دغه حیوان غړو ته وښایي چې دغه مضمون د دغه نظام له ونې سره څنګه پیوند کېدلی شي. ښوونځي ته تازه لیدونکي ماشوم چې د اردو او انګریزي تر کوم خبر او راماتوونکي بار لاندې و دوی د هغه دغه بار نور هم دارنګه پسې وردروند کړ چې په همدغه لومړي ټولګي کې یوه درېیمه ژبه هم ورباندې وتکړه او داسې یې ځکه وکړه چې دوی ته د دغه کار د مشکلاتو اندازه نشته. دوی ته د لومړي ټولګي د قاعدې یو څو پاڼې زده کول ګران کار نه ښکاري. دوی ګمان کوي چې که له دغو څو پاڼو سره د یوې یا دوو نورو ژبو نورو ابتدایي قاعدو څو پاڼې نورې هم ملګرې شي نو شمېر به یې بیا هم دومره نه وي چې یو سپک غوندې کتاب ترې جوړ شي. دغه دومره لږې پاڼې د دوی په خیال په یوه کال کې زده کول په وسه تلې کار نه شي کېدای. داسې فکر دوی ځکه کوي چې نه یې د ماشوم وس ته پام وي او نه د قاعدې په څو پاڼو کې نغښتو مشکلات ورته معلوم دي. د یوې ژبې لومړنۍ قاعده د یوې ونې د تخم په شان ده لکه څنګه چې د تخم په یوه دانه کې روغ ونه پټوي دغه رنګه په قاعده کې د املایي نظام له پلوه ټوله ژبه پرته ده. د یوې ژبې وګورو په هغوی کې به یوه جمله داسې ونوموي چې تر دغه چوکاټ وتلې او په دغه اخري کې به د وزیر صاحب ناست دي د قاعدې سره چې کومې لوبې شوي دي او دغه محکمه چې څنګه غافله ده چې تر اوسه پورې ودوم چې دا ټریننګ چې موږ پسې زغورو هغې وو او وزیر صاحب ورته وایي عثمان صاحب هم ورته وایي سفټي صاحب هم ورته وایي دا محکمې دا تر اوسه ټریننګ نه دی ورکړی. وختي په دور کې ما ټریننګ ورکړی وه د چا صاحب له سره وو سره هر کلي هر سکول ته ټریننګ ورسېږي. تر اوسه دغه قاعده ټوله غلطه چاپ شوه او دا قاعده ځکه غلطه چاپ شوه چې په غلطه طریقه وړاندې شوه نو زما اخري یو دغه دی هغه څه چې ورته وایم تجویز خاص کر وزیر صاحب په دغه کې دا خبرې خو ډېرې وو ما ټول دوی ته به مې هڅه دار کاپي ورکړم په پای کې به زه خبره په یو څو جملو کې سره راغونډه کړم او وبه وایم چې پښتونخوا ملي عوامي ګوند که غواړي چې خپله دغه راوړې ګټه خوندي او پښتو په تعلیمي نظام کې سمه ځای کړي نو پکار ده چې یوه داسې کمیټه ورته جوړه کړي چې د حکومتي همکارانو تر څنګ د پارټۍ ځینې غړي او کارپوهان هم پکې شامل دي او دا کار ګران هم نه دی ولې چې د ښوونې وزارت له دوی سره دی. تېر ځل زما یاد دی چې د وزیر اعلی سکرتر پوهان د عزیز بوختي دا ذمواري ترسره کوله هغه ټوله پروسه له نږدې څارله او وزیر اعلی یعنې نواب محمد اکبر خان بوختي ته بوختي له حاله خبراوه. اوس که د څارنې کومه کمیټه جوړېږي نو په کار ده درون او قدرمن مشر محمود خان عزیزی په ټول حال خبر. Era mâna de mișcare,